sabe das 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 que lan sneu de show por ser aurul ăsta. Mhm. Los te un da sabe van să stați de las rotul de la cuptor de ăsta. Am un număr cu travol la cuptor și de se je pe aer să ne se. Cu eu de la două ore pe care eu am. Cu par surat. زومت مینیم چې تاسو له مور سره تر پایه پوری پاتاسې له کا پی سی جی چې عادت سره کړی و چې هیڅ قسم ناروغي به نه در سپات کیږي نو مطمئنیم په سوجب سره مربوط هیڅ قسم ناروغي به نه پات کیږي صحیح ده دا به وایو بیا به وګورو نو دا څو ډیر ناروغي است چې خلکو صاحبندېږي په کې صحیح ده په هر صورت پلمونری ډاکټر صاحبانو زموږ تاسو نوې موضوع ده نن لیکچر چې ده پلمونری فنګل انفیکشن بکټیریل وایرل او مایکوپلازمل او کلامیډیل انفیکشن د ماته استوی د سژونه چې نیمونیا غانی را منځ کوله اوس راځو ډاکټر صاحبانو چې شته پلمونری فنګل انفیکشن د سژو فنګسیان ته ناتو تر راځو ډیره دلچسپ موضوع ده ډیره واخان ډیره دلچسپ صحیح ده ډاکټر صاحبانو یو خبره پیاد لري چې هغه انتانات عام انتانات لکه مثلا بکټیریا وایرسس چې دی ډیر او پوزینی وقاتو کې پاراسایټک دا په سژو باندې ډیر عمل کوي خو فنګل انفیکشن په صورت عموم کې نادره دي په صورت عموم کې د دې وقایع چې دي لږ دي ډاکټر صاحبانو فنګل انفیکشنونه په صورت عموم کې خبره پیات لري یو ډیره مهمه خبره تقریبا 1200 ډالر قیمت لري دا خبره کم پیاد و کم په هر چا کې فنګل انفیکشن ولیدو تاسو د یغه په چش باندې شک وکړئ ډاکټر صاحبانو په معافیت ناس واسو کم په چا کې فنګل انفیکشنونه ولیدل تاسو د یغه په چش شک وکړئ په معافیت په ما پیټ پسې مربوط تستي معاینات ورته وکي لکه مثلا د دې کې داسې شګډیاک هډیګاشي سندروم باندې اخته سي نیټروفیل پیدا شي ناروغي د وغه په کوسټوس نس کولای کې داسې چې دغه کسانو ته لنګ ترانسپلانټ سوي وي کې متراپی کې داسې ورته سوي وي مثلا بخښش لنګ نه ارزي کوي ترانسپلانټ پورې مربوط کې داسې چې امینو سپریسي د وغان اخلي دا کس تاریخ چور څخه واخی کې داسې چې دغه کسانو ته کانسر کې متراپی سوي او کې داسې یا په ایچ ای وی یا په ایډز باندې اخته وي نو دا مربوط معاینات ورته وکي تاریخ چور څخه واخلي هغه چاته چې په فنګل انفیکشنونو باندې اخته وي ارزښمن د خبره وکیا سکن فنګل هم تر ډیره پرې د پوري باید دا معاینات ورته وسی وي قایوي صحیح سکن فنګل انفیکشنونو ته هم باید وس هغه سکن تر ټولو عام فنګل انفیکشن چې دا غل چې دا رینګ وام انفیکشن یا رنګ وام انفیکشن یا ورته چې وای ټینیاسیس ټینیا کیپټیس ټینیا باربی ټینیا کیوریوریس نه مختلف ډولونه دي تاسو به ویلی کنه درماتولوژي مو ویلی ده نو مو به وایا درماتولوژي کې په درماتولوژي کې وتاه سکن انفیکشن نه ویلی هو به وایا خو په هر صورت نو اوس په مشتاس پنګاسین په انټانات باندې بحث کوم یعنی پنګاسین انټانات په کومه کسانو کې ډیر عام دي ډاکټر صاحبانو چې ما پیټې کمزورې وي په روغ انسانانو باندې اکثره وخت پنګسونه په خاص توګه سره سیستمیک انفیکشنونه ای اکثره وخت په ور باندې حمله نشي کولای نو مختلف شمیر پنګسونه سه پنګسونه خو بيخي یو غړ قاندان ده مختلف شمیر پنګسونه ست چې هغه په انسانانو کې هم ناروغي رامنځته کولای شي کنه په صورت عموم کې پنګسونه اکثره وخت د حیوانات او د نباتاتو نه ناروغي دي خصوصا نباتاتو ډیر ناروغي دي پنګسیان تناتو کینه تر ټولو لومړی پنګسیان ته ناروغي چې ده د سرو ډاکټر صاحبانو هغه چې ده اسپرجلوسیس اسپر جلوسیس ډاکټر صاحبانو اسپر جلوسیس اسپر جلوما ستاسو په یاد چې ما په تاسو ته پنځه انفیکشنز کې ویل هم د پزې پانتاناتو کې ویل چې هغه مال یو کتله غونډې ته پز راوتلې یو ټوټه وای مال خلک فکر کوي چې دا کانسر ده په هغه اسپر جلوما بیا په سر کې هغه یو فنګل انفیکشن وي چې ما ته چې دغه فنګس اکثره وخت انسانان له سپو څخه اخلي دا ناروغي په یاد مده شپارسو چشتي دیر شو رښتیا وای چې تا عموما په نباتاتو څخه انسانانو ته لار خپلوي صحیح ده حتی ځینې وخت د فنګسونو کولای شي لکه د چوي منپلون د داخلك سرطان لاخته کوي سندې یې سرطان خو خیر هغه باندې په خپل ځکه د خیر جایټیرا روانه ده یاد لري صحیح ده جایټیرا روانه ده هم هپټالوجي د خیر او هم ګیسټرو انټرالوجي دا به د خیر وایو شو سم به وایو صحیح په یو څه مربوط داخلم درته وایم لاله که درس نه خرابېدو
کچرته لیکچر نه خرابې دو داخله يم درته وایم صحیح ده دې کوم غوړې ز کوشش کوم داخله ته لرزم وړي ارزه کنه زم چې به خلک را پوری خان چې وزدا داخله درته وای کپاتولوجي صحیح شاس پرجلوس نو پیژن ډاکټر صاحبانو چې دا یعنی دا پنګسیان ته نه چې ډاکټر صاحبانو چې په خاص توګه سره د یو پنګس په استرا مستکیج چې یو ته چې وای اسپرجلوس پومیګټس اسپرجلوس پومیګټس د دې کازا ټو ایجنټس یا د دې سببي عوامل دي یا عامل ده چې په خاص توګه سره په یخ او مرطوب اقلیم کې د غډیر زیات پیدا کیږي د کومې سیمې اقلیم چې یخ ده او مرطوب وي ډاکټر صاحبانو په هغه ساحو کې عموما د دغه پنګسیان تناتو پیش ډیر زیاتې وي صحیح ده دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو د پورتنی طرقو څخه دا فنګس په پورتنی طرقو باندې عمله کوي مثلا په پازو او پنیزو پرنګ څخه په دغه برخه کې اسپرجلوما جوړي لېغې ساحه څخه کېدای چې دغه اسپرجلوس په میګټس ولارس لاندې او په سږو کې چیرې منځ کې ډاکټر صاحبانو اسپرجلوسیس په سږو کې اسپرجلوسیس څنګه وي په سږو کې بالکل دغه سره کوي وخت لغونې جوړه شاس اسپرجلوما غونې جوړه شمه څه کوي لکه دغه ته معلومیږي د سږو په هر برخه کې چې وو بېلکل اسپرجلوما غونې غټه کتله غونې جوړه سړی فکر کوي چې دا یو کینسر یا ودانه ده اما چې کله موږ تاسو له دې صحه څخه پسترګو ورته وګورو د صحه ته هغه کې به چې وګورو ډاکټر صاحبانو یو غټ بال به وګورو چې شاوخوا یو غټه کې ویټی ده او معمولا دغه غټ کتله ته موږ تاسو فنګل بال هم وایو د پنګس ګین یا توپ غوندي یو توپ د پنګسونو په هغه ساحه کې ځای په ځای سوی وي شاوخوا یو کې ویټی سترګو چورته وګورو دا په هر چا کې نه ده ډاکټر صاحبانو دا کار یوازې او یوازې په هغو کسانو کې چې معافیت یې کمزوری وي مثلا په ایډز کسانو کې مثلا هغه کسان چې کینسر دغه ورته سوی نه کینسر کیموتراپی ورته سوی وي هغه کسان چې ترانسپلانټ ورته سوی وي او دغه اخلي ډاکټر صاحبانو امینو سپریسیو د واګانې اخلي صحیح ده او یا هم په پیدایشي ډول سره د معافیت کمزورتیا ولري په هغو کسانو کې اسپرجلوما ډېر لیدل کېږي اسپرجلوسیس د سږو ډېر لیدل کېږي د مایکروسکوپ له نظر چې موږ تاسو ورته وګورو ډاکټر صاحبانو دلته به یو فنګل بال وي او کله چېرته پری کو دا کیویټي موږ تاسو کېدای شي چې په دې کې ارګانیزم زو وګورو دا ارګانیزمونه معمولا دغه سی غزیدلې وي ته معلومیږي لکه پمبا لکه په ساحه کې چې پمبا پراته وي دا سی یو د بل سره په دا ساحه کې ځای پر ځای سوي وي سړی لري پیږي چې دا بل شي نه بلکې لکه د غ خاشې چې په کې پراته وي دي لارګیو نو سړی لري باندې پیږي چې دا بل شي نه بلکې دغه د پنګل انفیکشنز دي صحیح ده او په پنګسونو پسې مربوط سټین کوم چې تاسو پیوایئ چې مختلف سټینونه ست په لابراتوارونو کې البته په بایاپسي باندې موږ تاسو به وګورو چې هغه ته هم مثبت ځواب وایي دوهم پنګل انفیکشنز چې دی ډاکټر صاحبانو دي سږو هغه مکور مایکوسیس دي مکور مایکوسیس دته مکور ډیزیز هم وایي مکور او ریسپوس دا عموما یو رقم پنګسونه دي چې مکور ریسپوس ورته وایي سي دا فنګسونه چې دی ډاکټر صاحبانو دوی هم کولای شي چې په سږو کې اگر رامنځته کی ډاکټر صاحبانو فنګسي انفیکشنونه رامنځته کی هم فنګسي انتانات دا په خاص توګه سره پوغه کسانو کې چې په ډیابېټیک کیټو اسیډوس باندې اخته دي دی نو ډیابېټیک کیټو اسیډوسیس اني ایډیا اباوت دټ اوکې ټیل می واټ از ډیابېټس یا ڈی کے اے دوا د سبس کومه هایپر ګلایسیمیا کې دا ډیر واقع کی ډاکټر صاحبانو په کوم هایپر ګلایسیمیا په دوه ډول ده چې یو پرایمری ده یو سیکنډری ټایپ 1 کې اپرین یا ټایپ 1 او 2 دا ډی کې اے چې دا یو کمپلیکیشن دی ټایپ 1 ډیابټس میلټس یا هایپر ګلایسیمیا ده سوی ده د اول ډول کښنانو یا هم جیوینل ډیابټس جوړته وای دی یو غی کمپلیکیشن ده چې لکه دای چې وای ډاکټر صاحب د دغه هایپر ګلایسیمیا دومره زیاته وي مینه چې وګوري تقریبا 600 ملي ګرام پر ډیسی لیټر باندې د ګلوکوز سویل وړوي ډیر سخت ډی هایډریټ په وی دغه کس چې تاسو تراسي نور بد د اکثره وخت کوماټو ساته کوما حالت تللی وي واځي وخت بازي ان کانشس وي بازي وخت کانشس کې قوته صحیح پوښ کې نوي ډروزینی سو کنفیوژن دا شان لري د نستر دون لري دا کسان کله کتا سی یو دی کې یو کس لږه سی پیښو سره راغی سخت دی هایډریټ وی نو تاسو چې ورته ویلی سی د کس ډاکټر صاحبانو شدا چې دا دی کې ای دا او کله چې موږ تاسو الکترولایټونه وکړو الکترولایټونه هم ټول ډیسټرب سی وی ځکه چې دی دی هایډریټ وی په دغه وخت کې نه یوازې اکسترا سلولر بلکې انټرا سلولر فلوید هم کم شوی وی په دې کې بیا عموما موږ تاسو دی هغه ډاکټر صاحبانو
دا بیا خپل طریقه لري د خیر زبتا است بیا دا وایم زکه چې ما تاسو تر اوسه ډیابټس ملټس نه دی ویلي ویلي زکه پانکریاس مینه دی درته ویلي راځي د خیر اسی پرې کې مم سم لایان کم ډیابټ کیټس کچیر ته ان شاء الله بخت یاري وکړه د ډیابټس کې بیا خپل ځان تریکچرونه در کوم بیا ورسه خپل دی ډیابټالوجي یا سرټیفیکیټ هم بیا در کوم چې ټول کوم را سره واخیستل سیده درملنه ډیابټالوجي به خو تخصص پکې کیږي پرې کې صحیح ده. استا خبر دی یو عام دی او بل ډیر مهم دی صحیح. تا به د خیر وای خدا په یاد لري چې ډیابټي کیټ واسیډوسس کسانو کې اکثره وخت ډاکټر صاحبانو چې کیږي مکور انفیکشنونه یا هم مکور ریسپوس انتانات پکې واقع کېدای شي سرو چې دته موږ تاسو مکور مایکوسیس وایو صحیح ده. مکور مایکوسیس ډاکټر صاحبانو دا په اصل کې انجیو انویسیو او د سم دغه د انفیکشن سمانه یعنی دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو چې دغه او داسې انتانات چې زموږ تاسو په بغل په بدن کې ډیر په اسانه سره نوځي خصوصا ډاکټر صاحبانو چې شته ډیر اسانه رګونو ته ته اسانه رسولای شي دا پنګسي انتانات دا پنګسي انتانات کولای شي چې د ځینې انزایمونو په درلودلو سره په لاندنی انساجو کې ځان نه باسي او ډیر په اسانه ډیسامینیټس یعنی په ټول بدن کې خپاره شي چې هم له یوې څخه چې د سږو دي په سږو کې کولای شي چې ډاکټر صاحبانو تخصص زرم منسکي بعضي وخت دا د اسپرجلوسس په وخت کې دوهمي انتانات وي دوهمي پنګل انفیکشن دي چې په مشتاس باندې عمله کوي که چیرته دي اسپرجلوس تداوی صحیح صورت ونه نیسي نو هغه بل اخر دي تم زمينه مسايده دي. دریم ډاکټر صاحبانو کانډیډیاسس کانډیډیاسس هم یو عام انفیکشن ده ورخه تا کیږي ما دغه ټول من انشاء الله تعالی ورسته د نن زه شلې وسنه وخت اسوم کله چې تر تلم زه تاسو پیږی زه په کور کې ناس نه ومه پروت نه وم زه انټرنیټ ته ناس ومه هغه اکسونه می ډاونلوډول دا می لازم موبایل لا اکسونه می ډاونلوډ کړی دی یاري وزان ځان در شیم صحیح ده. راځي بل سلایډ کې خوشو بدا وای چې هر ځای کې ملان دلاندې ورته خود کړ خو وخت لږ ټول می پیوار ور فتا کړو بل به اوس مشتاس یو ګور لري وزان ځان صحیح ده. نو اکسونه راځي کانډیډیا سپیچ شه ډاکټر صاحبانو دا بیا ډاکټر صاحبانو دی کانډیډا البیکان خو ټول پیژنې خو دا پنګسونه کې دا کانډیډا البیکان داسې مشهور ده لکه پرستامول ګولې ټولې پیژنې نه دا بیخي مشهور پنګس ده کولای شي د خپل سکن ناروغي د خپل مشتا سکن یو نارمل ریزیدنت دا پنګس د مشتا سکن نارمل په لور راځي سی اوربن وجود لري صحیح ده. دا انتانات ډاکټر صاحبانو په کسانو کې چې مافیت کمزوري سي مختلف سيستميک ناروغي رامنځته کولای شي د سکن کانډیډیا سيستر څنګه د اورل کانډیډیا سيستر څنګه د خولې خاصو کې صرف ماشومان کې تاسو فکر کړئ چې مور شدي ور کوي کله ماشوم ته د نیپل شاوخوا تور ساحه نه ده په دې ساحه کې ډاکټر صاحبانو یو رقم افرازات چې سیبم ډیر زیات وي او هغه دغه پنګسونو ته اجازه نه ورکوي چې تا وده وکي په دې خاطر کچیر ته مور وخت په وخت کالي بدل کی خپل برست سپاکه ماشوم به له پنګل انتانات خلاص وي د خولې او کچیر ته داسي چې خپل تی وخت په وخت نه وینځي کالي تر ډیر وخت خیرنه غوستي نو امکان استه چې ډیر شر دي ماشوم دی خولې په ترش دې ته چې وای ډاکټر صاحبانو اورل ترش مرتوي یا هم په اورل کانډیډیاسس افتس دا اورل کانډیډیاسس ډاکټر صاحبانو اکثره وخت د اورل کانډیډیاسس څخه ورسته نيزو پیرنجل کانډیډیاسس څخه ورسته دا کانډیډیاسس زیاده پنګل انفیکشنونه مرتاسې په ساو هو زیتر سجو او په سجو کې مشیر مسه کوي ډاکټر صاحبانو لنګ کانډیډیاسس په سجو کې کانډیډیاسس مسه کوي صحیح ده. کنه په اصل کې دا ډیر عام انتانات چې دي خولې دي ډاکټر صاحبانو صحیح دي ګټ دي او په وجای نه کې دا ډیر زیات وي دا مرتاسي په هغه کسانو کې ډیر وینو دغه پیښې چې هغه مافیات کمزوري وي مثلا لکه چای وی او ماشومان او یا مثلا هغه کسان چې د نورو وجو څخه دی پنګ مافیات کمزوري وي دا نن دا سیمه معلومی ډاکټر صاحبانو په خلو په کوم ځایونو کې په سرو کې مرتاسي ورته وګور دا سیمه معلومی چې لکه ورس چې مستی پرتی ژړ بخونه مستی غون یعنی ورژغونی معلومی اسه هدا سي قسم ترش لري مثلا کانډیډیل اسافیجایټس موږ په انډوسکوپی کې ګورو سر تر سره ته په فکر کوي چې دا سپین یو قسم ترش ور باندې پروت یو سپین خجونه غونډې نیولې وي ورسته براسي زبې پکچر کې د ښکارا کم سلام بنګل انفیکشن چې د ډاکټر صاحبانو د سږو غږ شه ده زه ګورم دا سلن لنډې درته وایم ځکه په دغه شان باندې سنات صبح سمورتې مایکروبیولوژي په نور شانو کې کړای ده بل هیستوپلازموسس ډاکټر صاحبانو هیستوپلازموسس هم ډاکټر صاحبانو پنګسونه دی یو قسم بیزوی اورګانیزمونه دی چې ورته چې وای هیستوپلازما کپسولیچم دا هم مشتاسله ساسره یو ځای تر سږو پورې رسو خاصو ګسر ډاکټر صاحبانو
هغه کسان چې د مرغان او د چرګانو کاروبار کوي هغه کسانو کې د هایستوپلازموسس د سږو په هغه کسانو کې ډیر تاسې پیژنئ اوکوپیشنل لنګ ډیزیز په داخله کې د وظیفي پر ځای پورې مربوط د سږو ناروغیو دا هم یو په اوکوپیشنل اکثره پنګسي ناروغي چې وي دا اوکوپیشنل لنګ ډیزیز دی نو هغه کسان چې د مرغانو کاروبار کوي هغه کسان کته ستراغلل دغه یو کس مالی دلې می هایستوپلازموسس نو اول تاسې په شیر باندې شک کوي د سږو اختلالات کې درلودل یا مشکلات تاسې شک قرباني په هیستوپلازموسس بو کوي او ځینې نور ډولونه هم شته لکه مثلا کریپټو کوکسیکوسس دا په خاصو کې سره د مرغانو په نانو کې ډاکټر صاحبانه یو هغه کسان چې دې ته نږدې پاتې کیږي امکان لري چې په دې ناروغي اخته شي دا بالکل داسې وي ډاکټر صاحبانو دا پنګسونه چې کله تر سږو ولاړ شي په هغه ساحه کې یو پوکس جوړوي یو محراق جوړوي چې هغه کې بالکل ورتهوالی داسې لري په مابین کې ته به فکر کوي چې کیزیس نیکروسس مواد دي خو هغه کیزیس نیکروسس نه دي ګون پوکس مو په یاد ټیبرکلوس په وخت کې او بلکې دا په هغه کې داخل کې هغه سپین پنګسونه پراته وي او شاوخوا یې معمولا همداسې ګرین لیماټوز انفلمیشن وي عین لکه د ګون پوکس څه وي خو د ټیبي ټیسټ به دغه کسانو سره کمی منفي وي مرغانو څخه لري ګرځي کرک بازان ځانو مو جوړوي صحیح ده پنځم چې دا کریپټو کوکسیکوسس کریپټو کوکسیکوسس بیا دی یو رقم پنګس په واسطه باندې رامنځته کیږي ډاکټر صاحبانو دا ناروغي چې یو ته کریپټو کوکس نیوپارمانز وایو صحیح ده کریپټو کوکس نیوپارمان بیا یو بل قسم پنګس ته دا هم عموما ډاکټر صاحبانو مرتاسي تنفس کوو دته دا بیا قسم راوند جوړش لري قسم ګرد یست چې مرتاسي ورته وایي یست سمونه خمیر مایه رقم صحیح ده مایه صحیح دا په هر صورت ډاکټر صاحبانو دا معمولا اوس بیا پکچر وستاس ته دروښم دا غانټانا چې دی ډاکټر صاحبانو دا عموما په کفترو کې وي کفتر بازان لزانو ما جوړوي صحیح ده هغه خلک چې کفتر بازی کوي دا پیجن دا ته پیجن انفیکشن هم وایي کریپټو کوکسیکوسس هغه خلک چې کفتر بازان دي امکان لري چې دی کفترو لبڼه کو سره یا دی غانانو افرازات سره یو ځای زموږ تاسې تر سږو پورې د غنټانات ځانه ورسې او بل اخره په سږو کې ډیر سخت التهابات راوځي کې چې د سخت شدید تبي تبه لپټوګه کې ډیر عام نه سالنډي سبب کېږي دا کسان صحیح نو کفتر بازان او مرغ بازان او کرک بازان او چرګ بازان او دغه کسان چې در ترتلل تاسې شک پر چش کوي کریپټو کوکسیکوسس او هیستوپلازموسس شپږم کوکسیډو مایکوسس سګوانانم له ځانو مجوړوي صحیح ده هیڅ وایس نو اخر نو چې شي وکو ها کوکسیډو مایکوسس ډاکټر صاحبانو دا بیا دی کوکسیډو یا دی کوکسیډایډز ایمایټس ډاکټر صاحبانو کوکسیډایډز ایمایټس یو قسم پنګس ته چې دای و ناروغي را مسکې د سرو چې دته مرشي وایو کوکسیډو مایکوسس دا به یو قسم ډاکټر صاحبانو کوروی غونډي جوړشت پنګسونه دي چې دا عموما هغه کسان چې سګوانان دي یا سپو سره یې سره کار وي خصوصا خارجان سپې په جای کې ور سره بده سپې په داخلو خلو مچوي سپې باندې لاس تیروي موږ تاسو کوم دغه سپو شو کې ډیر زیات ده نو دا ویډیو سی باندې چې وکساین درته کوم د سپو سره ده ځکه چې نن په شنبه ورځم د یوسف افریشم سي او درسم اخر دغه اخرې سلیډونه د تورست نورستم نو عموما د سپوسر سره کار لوي هغه کله چې د سږو په وسخت ناروغي اخته سي چې د تمرت شي وړه که څه باندې کوکسیډو مایکوسس د سګوانانو ناروغي سي د پنګسیان ته نه تي هغه مورفولوژي زورسته درته وایم په سږو کې چې ورته وګورې بیا د تمالې میش او بل اخر بلاستو مایکوسس ډاکټر صاحبانو دا ډیر لږ واقع کېدون کوي حالت ډاکټر صاحبانو بل پنګسیان ته نه تي چې بلاستو مایسس درماتایټس په نام باندې پنګس ډاکټر صاحبانو د دوغه په اساس باندې رامسته کیږي او دا سپورونه اکثره وخت ډاکټر صاحبانو مشتاس تنفس کوو بل اخره په دغه ناروغي باندې مخته کوي صحیح ده دا هم اکثره وخت د بلاستو مایکوسس هم اکثره وخت له حیواناتو څخه تر مشتاس ځان رسوي مکور مایکوسس چې ما تاسو تر اسپرجلوسس ورسې سیکنډری پنګل انفیکشن ده او دغه از موږ تاسو په سرو کې دغه سلی جنون را مسته کوي ته معلومیږي دغه سی وده کوي لکه نباتات چې په کې راښنوي دا پکسری کې هم دغه سی معلومیږي وغټه کې ویټي غونې معلومیږي کاندیدیاسیس ما ته چې دغه اورل ویجینل وی او کسر وګوري دا ویني د ټراکیا بای پرکیشن ده کښته چې ولارسه د ټراکیا کې ویني یو قسم سپین ترش پروت ده ته معلومیږي
په ایکسرې کې هم ګوري دومره زیات لکه کانسلیډیشن غوندي صاحب معنی میش پدې کې کریپټو کوکسیکوسیس دا بیا کریپټو کوکسیکوسیس د ډاکټر صاحبانو چې دا هم دغسې تقریبا راوند لیژن نه ده خو تقریبا زیاته ساحه یې نیولې ده او دغسې ګوري یو قسم ګرد ګرد پنګسونه کوروي غوندې شکلونه پنګسونه دي چې کریپټو کوکس نیو پرمان وایسته رامنځته کېږي ما تاسو مخکې وویل او بل کوکسیډو مایکوسیس صحیح کوکسیډو مایکوسیس دا بیا دغسې انتانات دي چې په چا کې رامنځته کېږي سګوانانو کې دا خصوصا په سپو کې رامنځته کېږي دغه سږي چې دا د انسان سږي نه دي سپی سږي دي صحیح ده په سپو کې سږو کې په انسانانو کې معنې دغه سپیش رامنځته کوي دغسې ګرد ګرد د فنګسونو بالونه پکې لیدل کېږي سږي اکثره نیولي وي او ساه نسي اخیستی ده کسان دا هم د سپی سږي دي خو په هر صورت ما هم راوستي دي ښه کار مې کړی وه ځکه چې عموما سږي اکثره برخه یې نیولې ده دا سپی بیخي ساه نسي اخیستی دا سپی چې په لار روان وي بیا هلته پرېوځي بیا روان وي بیا په لاره نسي تللی ده او بلاخره بلاستومایکوسیس چې ما ته دا هم اکثره وخت له حیواناتو څخه انسانانو یا له نباتاتو څخه انسانانو ته راځي دا هم پنګل انتانات دي چې راوند یا سپیرل جوړښت لري دا یې هم کولی شي چې په سږو کې زیاته برخه مصابه کړي او بلاخره د سخت سلنډي سبب شي کرونیک ابسټرکټیو پلمونري ډیزیز یا سی او پی ډي د خیر زموږ تاثیر راتلونکی دی راتلونکی یکشنبه په ورځ به وایي سټاپ د ویډیو